کندوز که څه هم شمالي ولایت دی او له کندهار لیرې دي، خو په کندهار کې فوځي چارواکي وایي چې د خلکو د ساتنې لپاره سرحد ته ارزښت نه ورکوي او که چیرې مرکزي اداره وغواړي کندوز ژغورلی سي. د تیرې یوې اونۍ راهیسې په کندوز کې درنه جګړه روانه ده. دغه جګړه وروسته تر هغه پیل سوه کله چې دغه ښار سقوط وکړ او د دولت د وسلوالو مخالفینو تر کنټرول لاندې سو. د کندهار امنیه قمندان جنرال عبدالرزق د شنبې په ورځ ناوخته په یوه خبري کانفرانس کې وویل چې چمتو دی په کندوز کې د طالبانو سره وجنګېږي. موږ د مرکزي حکومت فیصلې ته ګورو، کندهار یا د دې زون څه هم کولی سو چې کومک ورسره وکړو او موږ آماده یو. هغه به د امنیت شورا فیصلې ته ګورو، چې هر وخت هغه آرام ورکوي موږ به هغه پر ځای کوو. نوموړي زیاته کړه چې په کندوز کې د طالبانو پرمختګ د هغوی قوت نه بلکې د محلي ادارې کمزوري او ناهمغږي ده. قمندان عبدالرزق زیاته کړه اړینه ده چې مرکزي اداره د کندوز حالت ته جدي پاملرنه وکړي او امنیتي ځواکونه په خپل منځ کې همغږي زیاته کړي. نوموړي وایي که مرکزي اداره ورته د تګ امر وکړي نو ځنډ نه کوي. دا د کندوز د خپلې ادارې ضعیفتیا ده، دا د دې هغه ناهمغږي نه خبرتیا ده چې دوی دونه خبر نه دي چې هلته دښمن یا سل یا دوه سوه یا پنځه سوه. دا چې دی هر څوک بولي راځي هلته په دونه یو کوچني ښار کې چې هغه دونه غټ پاشلی ښار هم نه دی، څلور پنځه امنیتي افزې دي او دوی په هغه کې ځای پر ځای کېږي. په یوه شپه پر ټوله ولایت باندې حمله کوي او ولایت سقوطوي. ټوله اداره په دې خبره نه ده او دا څوارلس کاله پر دې اوزه باندې یا پر دې سیمه باندې ډېر سخت جنګونه تېر شو. دوی ټوله خپل قوت چې درلودې هغه د دوی د باداران سره هغه وازمایي خو نور انشاءالله څه کولی نه شي. هغه څه چې په وسه دي هغه اوس هم کوي او زموږ امنیتي ځواکونه د دې توان لري چې د هغه مخنیوی وکړي. نو داسې تشویش به نه وي، نه به داسې پېښه انشاءالله. امنیه قمندان دغه راز وویل چې وسلوالو په جنوب کې هم په عین ډول د یوه ولایت د سقوط اراده درلودل، خو سره د دې چې ونه توانېدل بلکې وځپل سول. جنرال عبدالرزق چې د تیرو درو کلونو راهیسې د کندهار د امنیه قمندان په توګه دنده لري یو بریالی قمندان بلل کېږي. نوموړي په دې وروستیو کې د کندهار تر څنګ په روزګان، هلمند او زابل ولایتونو کې هم د عملیاتو مشري کړې.